हेलो स्टूडेंट्स अस्सलाम वालेकुम दे लेक्चर के बा मंगा साल को एक्सरसाइज 4.2 ची आगे के वाला नंबर क्वेश्चन ना कर दे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट evaluate the following whenever a is equal to 3 and b is equal to -1 and c is equal to 2 दा क्वेश्चन जरा कड़ी दी او पदे के दा द a b او द c वैल्यू पुट कवली द रे सिंपल तरीका कार दा दे फर्स्ट नंबर पार्ट ला राजू ची 5 په خپل ځای باندې راشي کم ځای هم زموږ سره ویریبل دا غي ویلیوز براشي لکه a د نو د a په ځای باندې با دا 3 ویلیو پټ کو دا بشي 5 multiplied by 3 او دغه شانتي -10 په خپل ځای باندې راشي بیا 5 3 is 15 د دینه براشي 15 ماینس او دغه 10 په خپل ځای باندې راځي د 15 نه چې 10 ماینس شي دا 5 راځي هم دغه شانتي نیکسٹ پارت ته منګ راشو نو دا زموږ سره 3 په خپل ځای باندې راشي د b ویلیو چونکه زموږ سره دلته -1 دا لہذا b multiplied by -1 پلس او 5 په خپل ځای باندې راشي دلته ساين نشته د 3 سره دا به پلس شي نو پلس انټو ماینس دا به ماینس راځي and 3 1 دا به 3 راشي او دغه پلس 5 په خپل ځای باندې راغی دا -3 + 5 یا 5 - 3 دا دوه یو شان راځي یا ادروایز 3 روپۍ قرضه ده په مونږه او زموږ سره 15 روپۍ دي لہذا د 15 نه چې 3 روپۍ قرضه ورکول زموږ سره به 2 روپۍ پاتې شي and that is the easy answer چې next part زموږ سره دا را کړی دی دا د 2a - 3b + 2c دلته دا 2 په خپل ځای باندې راشي د a ویلیو هغه را کړی د 3 دا بشي 2 multiplied by 3 minus 3 په خپل ځای باندې راغی او د b ویلیو هغه -1 دا بشي -1 او بیا دغه شانتي +2 په خپل ځای باندې راشي او د c ویلیو په پټ کو چې هغه زموږ سره دلته given دا 2 دا لہذا 2 multiplied by 2 براشي 2 3 6 دلته ماینس او ماینس ملټیپلای شي دنه پلس راځي and 3 1 3 براشي بیا هم دغه شانتي 2 2 4 براشي دا زموږ سره شو 6 + 3 + 4 6 + 4 10 10 + 3 is 13 which is the easy answer question number 2 کې راکړی دی evaluate the following for x is equal to -5 and y is equal to 2 دا دوه ویلیوز راکړی دی او موږ له دا کوېسچن نه کړی دی په فرست کې 7 په خپل ځای باندې راشي minus 3 په خپل ځای باندې راشي ځکه دا کانسټنټ دی د دې ویریبل x په ځای باندې با د x ویلیو راشي that is -5 لہذا دلته به -5 راشي هم دغه شانتي د y ویلیو زموږ سره 2 دا given دا دلته د y په ځای با 2 راشي بیا 7 ماینس دلته ماینس او ماینس ملټیپلای شي پلس پر راشي and 3 5 is 15 او 15 بیا په 2 کې ضرب دین راځي 30 لہذا 30 او 7 چې کله هم پلس شي دین راځي 37 which is the answer next part کې تاسو لیدئ شئ x square plus xy plus y square x squared په ځای اول په سر د x په ځای باندې ویلیو پټ کول دي that is -5 نو -5 پر راشي چونکه د x باندې لپاسه سکوير دی لہذا دا به سکوير راشي همدغه شانتي پلس x او y په ضرب کې دي نو د x ویلیو -5 تا او د y ویلیو given دا چې هغه 2 دا او پلس چونکه دلته زموږ سره y squared دی نو دغه 2 ویلیو به squared شي 5 squared مطلب 5 multiplied by 5 داسې -5 multiplied by -5 یعنی دوه پیری بعد دا -5 د ځان سره ضرب خوري minus into minus plus راځي and 5 5 are 25 راځي د دې نه براشي 25 دلته تاسو لیدئ شئ چې پلس او ماینس دا چونکه په ضرب کې دي یا ادروایز منګه -5 ضرب کو د 2 سره دا پلس په خپل ځای باندې راشي نه دینه براشي -10 پلس 2 سکوير ناراضي 4 زګه 2 multiplied by 2 راځي 25 په خپل ځای باندې راشي پلس او ماینس ضرب شي ماینس پشي this will be 10 and plus 4 25 نه 10 ماینس شي دینه راځي 15 plus 4 15 plus 4 ناراضي 19 which is the answer question number 2 की last part دا راکړه دی देखिए simple دا square اول اپلای کو دا چې په 3 اپلای شي دا بشي 3 square او په x اپلای شي دا بشي x squared ماینس په خپل ځای باندې هم دغه شانتي دا 2 په 4 اپلای شي دا بشي 4 squared او دلته y باندې اپلای شي دا بشي y squared بیا 3 square زموږ سره 3 multiplied by 3 دی چې دا غنه 9 نازي x square minus او 4 square ناراضي 16 چونکه 4 4 ز 16 راځي y squared په خپل ځای باندې راغی همدغه شانتي بیا 9 په خپل ځای باندې راشي د x ویلیو -5 تا نو دلته بشي -5
او لپاسه په دې x باندې سکوير دی نو -5 باندې به سکوير راشي ماینس 16 په خپل ځای باندې راغی بیا y سکوير او د y ویلیو راکړی د 2 لہذا دلته به 2 سکوير شي دا 9 په خپل ځای باندې راشي ملټیپلایډ بای دا سکوير چې په ماینس اپلای شي دا پلس کیږي او 5 سکوير نه 25 راځي ماینس 16 په خپل ځای باندې راغی او 2 سکوير نه 4 راځي 9 له 25 کې ضرب ورکو 9 5 za 45 5 ولګي 4 کې ریشو and 9 2 za 18 over 2 22 so 9 multiplied by 25 na raji 225 minus of 16 multiplied by 4 4 6 za 24 4 walagi 2 ke ratio and 4 1 za 4 or 2 6 so it will be 64 the 225 na 64 minus ku the 5 na 4 1 na ji bia da shanti the 2 na 6 na minus kigi لہذا دله به 1 ناشي دا بشي 12 د 12 له 6 راځي او دینه 1 already carry شوی دی لہذا دا 1 پاتې شوی دی so 161 is the final answer question number 3 کې راکړی دی evaluate the following when k is equal to -2 l is equal to 3 and m is equal to 4 دغه simple values put کولی د k په ځای راشي زموږ سره -2 چونکه k squared دی لہذا پر -2 باندې بم squared راشي into 2 په خپل ځای باندې راغی او د l ویلیو زموږ سره راکړی دا 3 لہذا دا بشي 3 همدغه شانتي ماینس 3 په خپل ځای باندې راغی او د m ویلیو زموږ سره راکړی دا 4 لہذا دلته به 4 راشي -2 سکوير نه راځي 4 multiplied by 2 3s are 6 and minus 3 4s are 12 بیا 4 په خپل ځای باندې دلته 6 minus 12 چونکه 6 پلس دی او 12 ماینس دی یعنی 12 روپۍ قرضه ده چې په دې کې 6 روپۍ قرضه ورکو لہذا 6 روپۍ قرضه به پاتې شي د دې 4 سره ساين نشته لہذا دا پلس دی پلس انټو ماینس دا به شي ماینس and 4 6 24 نیکسٹ پارت له راځو 5 په خپل ځای باندې راشي د m په ځای باندې د m ویلیو چې هغه 4 ده دا به راشي into the square root of د k په ځای باندې د k ویلیو -2 ده -2 whole squared بشي پلس او دلته l squared نو l په ځای باندې 3 دی او 3 به زموږ سره whole squared شي 5 4s are 20 راځي and square root of -2 square د دې نه 4 راځي plus and 3 square then 9 nazi 9 plus 4 13 de لہذا 20 times 13 دا چونکه prime number دی لہذا په square root کې prime number منګه نشو further simplify کوله so this is the answer question number 3 کې last part ته دا راکړی دی دغه simple values put کولی د k په ځای باندې په value راشي -2 دا به شي -2 plus د l په ځای باندې ویلیو 3 رااله دا به شي 3 بیا پلس او د m ویلیو زموږ سره 4 ده لہذا دا به شي 4 ډیوایډډ بای همدغه شانتي د k په ځای باندې k ویلیو پټ کو هغه -2 ده چونکه په k باندې سکوير ده دا به شي -2 هول سکوير پلس بیا l هم سکوير ده نو دا به شي 3 سکوير بیا m هم سکوير ده نو دا به شي 4 سکوير دلته 3 plus 4 د دې راځي 7 او د 7 نه چې 2 ماینس شي 5 راځي په ډیوایډ کې -2 سکوير نه 2 راځي پلس او 3 سکوير نه 9 راځي 3 3 is 9 همدغه شانتي د 4 سکوير نه راځي 16 which further is equal to 5 په خپل ځای باندې راغی divided by 9 plus 16 25 راځي او 25 plus 2 د دې نه راځي 27 question number 4 راکړه evaluate this whenever a is equal to this and this د a value یو پر 1 over 2 خو دا واړی بل په -1 over 2 لہذا دلته 1 over 2 د پاره سال کو نو دا بشي 1 divided by 2 plus او دغه به 1 ناشي divided by 4 په خپل ځای باندې راغی او a squared نو دا بشي 1 over 2 whole squared او plus 1 براشي
which further is equal to 2 1s are 2, 2 plus 1 لپاسه براشي 3 divided by 2 divided by همدغه شانتي دا بشي 4 او دا سکویر چې په 2 اپلای شي دی نو 4 راشي دا بشي 1 divided by 4 plus 1 4 او 4 cancel out شو دین راځي 3 divided by 2 او په divide کې زموږ سره راځي دلته چونکې صرف 1 پاتې شوی دی 1 plus 1 دا غینه 2 راځي تاسو مزید تاسو لیکلی شم چې 3 divided by 2 او د دې divide په ځای باندې زه هغه بل divide ولیکم دا یو او 2 راشي د دې already د هر نمبر لاندې 1 یي لہذا دا به مزید زه داسې ولیکم چې 3 divided by 2 دا ډیویژن به زه ملټیپلیکیشن ته چینج کم او د دې ریسیپروکل یعنی 2 divided by 1 دی دا به 1 divided by 2 شي 3 به د 1 سره ضرب وخوري دا به شي 3 او 2 به د 2 سره ضرب وخوري 2 2 زا 4 به راشي لہذا 3 divided by 4 د دې انسر شو په دې کې اوس چې کله هم زموږ سره د a ویلیو -1/2 شي بیا به دا زموږ سره شي -1/2 plus 1 divided by 4 په خپل ځای باندې راشي د a په ځای به -1/2 راشي او plus 1 به راشي which further is equal to دا به شي 2 1s are 2 لہذا 2 به بیس کې راشي ډینامینیټر کې 2 به دلته راشي او دلته already -1 دی نو دا به شي -1 divided by همدغه شانتي دلته چونکې سکويرډ دی دا به راشي 4 multiplied by او دا سکوير چې په 1/2 اپلای شي او په -1 اپلای شي د دې نه به +1/4 راشي او +1 په خپل ځای باندې which further is equal to دلته 2 - 1 د دې نه 1 راځي او په ډیوایډ کې 2 په خپل ځای باندې همدغه شانتي 4 او 4 کینسل شي 1 + 1 د دې نه 2 راځي دا به لاست کې راشي 1 divided by 2 د دې ډیوایډ په ځای به زه بل ډیوایډ ولیکم بیا به شي 2 به راشي تاسو ته ما already ویلو چې د هر نمبر په ډیوایډ کې ونی لہذا دا به شي 1 divided by 2 او دا ډیوایډ به ملټیپلیکیشن ته چینج شي الټه به ولګي د ریسیپروکل 1 divided by 2 which further is equal to 1 1s are 1 and 2 2s are 4 is the final answer. Exercise 4.2 की question number 5 last question दे if a is equal to 9 b is equal to 12 c is equal to 15 and s is equal to this find the value of the موږ له دا فایند کول دي خو چونکې دلته تاسو لیدای شئ د a b او د c ویلیو already راکړي دي خو د s ویلیو اول په سر فایند کول دي ځکه چې دلته s بار بار ریپیټ شوی دی او د s ویلیو زموږ سره a + b + c / 2 ده چې هغه ایوریج دی او دا فارمولا عام طور هیرونز فارمولا ورته ویل کیږي چې د ټراینګل د ایریا د لپاره استعماليږي او دا چې د سایډونو ایوریج دی لہذا اس په موږ فایند کو او اس موږ سره برابر دی د a + b + c divided by 2 since s is equal to the a value 9 da plus the b value 12 da plus the c value 15 da divided by 2 barashi 15 plus 12 then razi 27 plus 9 haga razi 36 lihaza 36 divided by 2 da dena answer rahi 36 divided by 2 is further is equal to 2 1s are 2 and 2 3s are 6 sorry 2 1s are 2 1 by default kirishi 16 bashi and 2 adds a 16 which is 18 لہذا s برابر شو زموږ سره د 18 بیا به راواخلو دا چې دا عام طور د ایریا برابر دی let this is equal to a دا به شي s into s minus a into s minus b into s minus c square root دا به راشي a is equal to the s value زموږ سره 18 دا به شي 18 multiplied by s minus a نو s په ځای به 18 راشي minus او د a value راکړي د 9 دا به شي 9 into s minus b د s په ځای 18 او د b په ځای باندې د b value 12 راشي دا به شي 18 minus 12 and
s minus c دی نو د s په ځای باندې به 18 راشي او د c په ځای باندې به 15 راشي او بیا په دې باندې سکویر روټ هم دی لہذا دا به موږ سره سکویر روټ شي which further is equal to a is equal to دا به شي 18 په خپل ځای باندې 18 minus 9 چې د دې راځي 9 دا به شي 9 بیا multiplied by 18 minus 12 18 minus 12 نه راځي 6 and multiplied by 18 minus 15 د دې راځي 3 which further is equal to دا سمپل موږ داسې کولای شو په دې باندې سکویر روټ هم دی دا 3 او 18 چې کله هم ملټیپلای شي د راځي 54 او دغه شانتي 9 6 د دې نه هم 54 راځي او بیا په دې سکویر روټ هم دی او ما لیټ سپوز دته ایریا ویلې ده ایریا از ایکوال ټو 54 دا موږ داسې لیکلی شو 54 هول سکویر ځکه چې دوه پیرې دی دلته دا سکویر او سکویر روټ په کینسل اوټ شي a is equal to 54 برش پلس ماینس د دې سره موږ ځکه ناخلو چې ایریا همیشه پازیټیو لہذا د دې ویلیو زموږ سره 54 راغله and which is the end of exercise 4.2 که چېرته تاسو اوس هم چینل نه سبسکرایب کړئ سبسکرایب یې کړئ او بیل آیکن هم دباو کړئ چې هر راتلونکي نوي ویډیو تاسو ته په وخت ملاویږي شکریہ السلام علیکم